رب العالمین قرآن حکیم کی فدی سورت کے دے برتنو او د خپل او د قدرت د نخو یو ډکه واقعي ذکر کوي او فرمایي تلک آیات الکتاب المبین دا داغ کتاب چیغا دا هر خبر صحیح وضاحت کئی بیان کئی داغ آیاتون دی انا انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون. قرآن حکیم میں اللہ فرمائی عرب تا چستاسو پخپل جب کے چتاسو پکم جب پوئے گئے مورنے جب دا چ عربی دا اگے کے میں نازل کو چتاسو پاسان باندھ پاگے پوئشے و پترجمہ کے بل جاتا حاجت محسوس نہ کے. نحن نقص عليك احسن القصص بما اوحينا اليك هذا القران وان كنت من قبله لمن الغافلين. رب العالمين فرمائی کہ دغه قران حکیم چې په عربی جبا کې تاسو تما نازل کو دغه قران په ذریعہ تاسو ته یو ډیر خشتا او مزیدار واقع ذکر کو. او نبی علیہ السلام تا اللہ فرمائی چی مخکی دا دے واقعی ذکر تا تا ندے شوی او دا دے نتا تا اس قسم اطلاع نو مونگ دے پی خبرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مکہ مکرمہ کیو مدینہ منورہ تے لا ہجرت نو کڑے او یہودیان پا مدینہ منورہ کیو سیدل نو مشرکانو دے یہودو نا تپوسو کچ دا سے سوال راتاو خواہے چی منگے پا دی پیغمبر باندی اوکو پا نبی علیہ السلام او دی پی چپکو اگی وطاوی جی تاسو دا دی الک نچی دا پیغمبرے دعوے کردی دا دا یوسف علیہ السلام دا واقعی تپوسو کے دا معلومات تیو کے او دا تپوس دیو کہ چی یوسف علیہ السلام دے خوبا شام کے اسے دا بن اسرائیل دا دی اولاد دے ندوی مصر تسنگ منتقل شو بن اسرائیل چی کم یہودیان زانتا بن اسرائیل دے او دا قوم دے نو یوسف علیہ السلام او دا غفلار خو شام کی اسے دل دی مصر تسنگ را لے دا دی تا پوستے ہوکے او دا یوسف علیہ السلام پورا تا پوستے ہوکے دا غا واقعات یا غدر تا بیان کی نو کدا واقع بیان کدی با رشتونی پیغمبری کدی بیان نکل دی با در اغجنی بیان او دا تا پوستے تی ذکر ہوکو کہ دا یوسف علیہ السلام واقعات دا مکی پا عربو کی مشورہ نوا چاہتا ہم دا واقعہ پا مکہ کی نو معلوم او یہودیان و عیسائیانم پا مکہ مکرمہ کی نو چی پیغمبر علیہ السلام تی تپوسو کی نو دا مکہ خلق دا قصہ معلوم آوا نو زکا یہودیانو دا مکہ مشرکانو تو چی لدی تپوستے ہوکے دیر آلے لو نبی علیہ السلام تکین آستل ورطا خوبتا و چی دا قصہ ممتا ندا معلومہ دتم ندا معلومہ یہود و عیسائیم نشتا چی دا غن معلوماتو شی نو دے نبی علیہ السلام بدا واقعہ منتا بیان نکلی شی دے با چپ پاتی شی ویچی منتا دے یوسف علیہ السلام قصہو کر او پا دیم پوئے کا چی بن اسرائیل سے کم دے یوسف علیہ السلام او دے یعقوب علیہ السلام حقیقت کی دے یعقوب علیہ السلام اولاد دے دے اسحاق علیہ السلام نو پا دی باندے منتا پوئے کا چی دا بن اسرائیل خو مصر کیو شام کیو مصر تا سنگر آلے پیغمبر علیہ السلام جبریل علیہ السلام تا رجوع کرو حضرت جبریل علیہ السلام در رب العالمین نا پا قرآن حکیم کی پورا یہ سورت روڑا چاہیتا سورت یوسف ہوئی
او هغه واقعه مکمل اول ناخره پورې د مکه مشرکانو ته بیان کړ. اگر کې غي ایمان راو نه لو خدا د نبی علیہ السلام د نبوت او د پیغمبرۍ غټ دلیل شو. ځکه دا واقعه چې نبی علیہ السلام پوره بیانې د کم ځای نه بیان کړ. نه خدا غلطه کې سوق يهوديش عيسايش ته جلاغي نه زده کی نه عربو کې دا واقعه چې ته معلومه وه پته لګي چې دا د رب العالمین وینا ده او الله فرمای نحن نقص عليك احسن القصص بما اوحينا اليك هذا القران وان كنت من قبله من الغافلين. اي پیغمبر آتا ته اس علم نو تا ته دې واقع پته نه وا د قران حکیم د وحي په ذریعه ام تا ته دا یو خشتا مزیدار او خوشګه اعلی قسم در ته بیان کړه چې ته د خلقو ته وې او دا ستا د نبوت او د پیغمبرۍ یو مضبوط دلیل شي. رب العالمین په دې صورت کې د یوسف علی السلام سلیل شکرت ذکر کړی دی او د یوسف علی السلام واقعه پوره په دې صورت کې ذکر ده. په بل صورت کې د یوسف علی السلام قسم نه ذکر. یوسف علی السلام څوک ډېر عبرتونه دي پکې ذکر دا واقعه تاسو ته بیانو د مسلمان د پاره او د انسان د پاره او خصوصا د نبی علی السلام د امت د پاره په دې کې ډېر د الله تعالی د قدرت او زمون د عبرت نه خېدي چې هغه ته یو یو د ور سره بیانو. یوسف علیہ السلام چې داغه د پلار نوم یعقوب علیہ السلام دی پیغمبر او پلار پیغمبر د یعقوب علیہ السلام د پلار نوم اسحاق علیہ السلام او د اسحاق علیہ السلام د پلار نوم ابراهیم علیہ السلام. نو یوسف علیہ السلام د ابراهیم علیہ السلام د نوسی زوی شو څه چې زمون پښتانه کړه وسی وي خپل پیغمبر پلار پیغمبر نیکی پیغمبر د نیکه پلار پیغمبر او یوزل پیغمبر علیہ السلام نے تپوس کیږي چې بهترین او کریم او عزتمند انسان څوک دی. نو پیغمبر علیہ السلام ورته فرمای الکریم ابن الکریم الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم یوسف ابن یعقوب ابن ابراهیم ابن اسحاق ابن اسما ابراهیم عزتمند چې پلاری عزتمند دی نیکیم عزتمند دی او د نیکه پلاری عزتمند دی اغه سوک دی یوسف دی یوسف ابن یعقوب یوسف دی یعقوب علیہ السلام زوی یعقوب دی اسحاق علیہ السلام زوی او اسحاق دی ابراهیم علیہ السلام زوی دا زوی دا غپلار دا غنیکه دا غد نیکه پلار د دې عزتمن خاندان د ادم علیہ السلام په بچو کې به زور نه لته. یعقوب علیہ السلام اوسه د کوم ځای په فلسطین کې موجوده چې فلسطین ورته وي د بیت المقدس په خوا کې او دا د شام علاقه وه. د یعقوب علیه السلام دولس زامن یوسف علیه السلام د دې یو بل ورو بنیامین دا خپل منځ کې سکر ونو پلار یې یو مور یې یو او دا باقی لس رونه چې د دوی کمو دا د دې مېرنی رونه پلار یې شریکو او میندې جدا. رب العالمین یوسف علیہ السلام لا داسې صفاتونه ورکړیو او ناشنا حسن الله ورکړیو چې د پلار وسره غیر اختیاري محبت او مینه د یعقوب علیہ السلام د پلار ټول بچو سره مینه لیکن بعضی بچي قدرتی تور غیر اختیاري تور پلار ته نسبتا ګراني د نورو بچو په نسبت نو کم محبت چې د اختیار نه باری د ظلمی نه په غیر رب العالمین نیول نکړي. نو یعقوب علیہ السلام ته خو پته او اخلاق ورته معلومه ده یوسف علیہ السلام او دا یعقوب علیہ السلام خو پیغمبر مو هغه ته دام پته و چې دا ما دا نوسی دا ما دا زوی یوسف دکه هغه نخی دی صفاتونه لري چې دنه بر رب العالمین یو لوی سړی جوړی پیغمبر به ته الله جوړی په دې وجه سره مینه نورم زیاته و او په کشرانو زامنو کې دا کشر زوی بل مور یې وفات شوی و د یوسف علیه السلام خپل مور او د بنیامین خپل مور وفات و او بیا د دوی ترور د مور خور هغه یعقوب علیه السلام په نکاح غشته و. نو چې کم بچی د هغه مور مړی نسبتا چې خپلاری نو هغه بچی ورته داسې بے کس او بے سوک اخکاری نو د پلار په ځل کې د هغه مینه محبت نورم زیات نو سی خپل شرافت او اخلاق او
خوبصورتی وا او پکې د پیغمبرۍ هغه نخې نښانې آثارو سه مور مړه وه. نو په دې نسبت د یعقوب علیه السلام د نورو بچو په نسبت د یوسف علیه السلام سره مینه زیاته. یو ځل یوسف علیه السلام راغی او د پلار ته بابا ما بیګا خوب ولید، انی رأیت احد عشر کوکبا و شمس والقمر رأیتهم لی ساجدین، د شپې مې خوب ولید یو لستوری او نور او سپومې دا ما ته په سجده پرېوته. چې پلار ته خوب بیان که پلار خوی پیغمبر اپوی شو ورته وی بچه پام که وګوره دا خوب چا ته بیان نکی. یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک فیکیدوا لک کیدا ان الشیطان للانسان عدو مبین. بچه گوره پام که وچه دا خوب دی رونو ته بیان نکی، ځکه هغه ته پته وه چې زما را د نورو زامنو د یوسف علیه السلام سره حسد دی او بغضې دی، او په دې وجه ورسره بغض و چې د پلار د سره مینه ولې زیاته ده، مونږ سره کمه او د سره زیاته ده، پلار ورسره محبت ولې کوي، د ده ولې زیات خیال ساتي. نو بچي اسې په زړه کې در سره بغض دی حسد دی، او که دا خوب دی ورته بیان کا نو ګورې هغه بغض او حسد یې نور هم زیاتېږي. اسې نه، شیطان به در تولم سیدارونه او تا ته سازش جوړنه کې سکیم درته جوړنه کې او ضرر درته ونه رسه. اب په پوه شو چې دا یو لستور خدای یو لسرونه دي او نور اوس په مه د یوسف علی السلام دا مور او پلار دي، لکه ترورې په نکاح غشتې و پلار نو بس میره مور مورې نو دا مور او پلار دا نور اوس په مه او یو لستور دا دارونه دي، دا ټول بستا دا تعظیم او ستا د عزت طرف ته ټیټیږي او ستا عزت به کوي، دا به ټول ستا تابع کیږي په آخر وخت کې. نو بچی ګورې که دا خوب دې وروڼو ته ووې، وروڼو ته دا پته ولګېدا چې موږ به آخر وخت کې د یوسف تابع کیږو، نو اسین در سره بغض او حسد دی سسکی مو سازش به درته جوړ. لیکن دا خوب په یو طریقه د یوسف علیه السلام وروڼو ته ورسېد، چې هغې ته ورسېد هغې خپل منځ کې سره راغونډ شو لسرونه، یو خو د خپل سکه دی نه زیاتي چې کوم لسرونو هغه راغون شو، او په خپل منځ کې میټنګ او مشوره شروع کړه. یره د یوسف سره دی خو زمونږ رور دی، پلار مینه ډېره کوي، زمونږ په نسبت خیال ډېر ساتي او ډېر محبت ورسره کوي، ډېرې ځان ته رانږدې کوي، دا خو زمونږ دا پلار ښه نه کوي. او دا فطري خبره ده چې د دوه یا درې زامنې د انسان او پلار یو سره مینه کوي، د دې نورو بچو بیا پلار ته غوسه کیږي، مور ته غوسه کیږي چې ښا ادیم زوی دی او مونږ دیم زامن یو، دا هغه ډېر خیال ساتي زمونږ خیال نه ساتي، نو پلار ته غوسه کیږي او غرور ته هم غوسه کیږي. دا یو انسان کې فطرتن یو سیس پروت دی، دا د انسان د فطرت تقاضا ده. نو هغه لسرونه یې غوسه و چې ښه مونږ خو لا مخکې نه ورته غوسه و چې پلار ورسره مینه کوي، محبت ورسره کوي، ځان ته ډېر رانږدې کوي، او دا خو لا سبا به دې لوی سړی به د ده نه جوړېږي، او مونږ به ده ته سجدې کوو، مونږ به ده ته ټیټېږو، د ده سلامونه به کوو، دا مونږ نشو زغملی، ښه څه به کوو؟ یو ورور یې وی اچې مړې کړو، اخوا به یې بوز او مړ به یې کړو. دې کې یو مشر ورور یهودا دا د هغې لسو خپل ورور و، هغه ورته وی نه ګورې پام کوې مړې نه کوي، که کم از کم زمونږ مېرانې ورور دی خو ورور خو هم دی کنه، پلار خو هم شریک دی، نو په وجلم نه پیردو کېږي وجنو بینه نوی خامخې وجنو وی ګوره کمړم کا، نو خبره د مرګ نه پټېږي، خامخا پنځه کاله لس کاله دوه کاله شل کاله هر کاله چې نو پته به رستو لګي چې دې موږ مړ کړ او زمونږ پلار پیغمبرم دی، نو سبا به راته خیری وکړي، ازار به راته وکړي، او یا زمونږ پته به ولګي، نو برباد او تباه به شو. وجنو خو یې نه، خو بیا به ورسره څه کوو؟ وی داسې به وکړو چې ته لرې ځنګل ته به بوځو، هلته به یې په یو کوی کې ور وغورځو، بس مونږ به ته خلاص شو، د قتل نه به مونږ بچ شو، په مونږ به د قتل الزام ونه لګي، او د مرګ د ګناه نه به بچ شو، او کوی کې به وغورځو. که چېرته چاره وویسته نو چا ته به څه پته لګي چې دا څوک دی، وړي به، او که پکې مړ شو نو مړ دې شي، پکې د لاش به هم پته ونه لګي، که دلته یې وجنو خو لاش یې معلومېږي، بس کوی ته به وغورځو، خپل کار به کوي سر خالتا به سنگ بوزو. نو خپل مس کې میټینګ وکړو، پلار لراغلی، ای بابا مونږ ته لراغلی، مونږ همیشه سیل کو او ښکار لزو چکر لګو، او زمونږ دا کشر رور یوسف
چې زمونږ سره ډیره مینه ده او ستام ډیر خوښ دی. دیم دې دلته مونږ بوزو چکر به پې ولګو منډې ترړې به ووي ښکار به وکړي خوشحاله به شي. پلار ورته وي نه بچې دې خو زه نه پرېږدم ځان نه نه جدا کړم. بیا ول راغلل بابا نه مونږ سره به دې خامخا پرېږدې او دې مونږ لازمن بوزو او ته په مونږ یارېږي چې ده ته به مونږ څه ضرر ورسو. دا زمونږ ورور نه دی، دا زمونږ پلار نه، تا به مونږ خفه کوو. دا خو زمونږ کشر دی، زمونږ ورور دی، او مونږ غواړو چې دی مونږ بوزو چکر پې ولګو سیل پې وکړو. یعقوب علیه السلام ورته وایي انی اخاف ان یاکله الذئب وانتم عنه غافلون. بچی ګوره زه یارېږم، هسې نه شرمخېدنه ونه تښتئ، شرمخې ونه خوري. تاسو به په خپل سیل کې په منډو ترلو به یې غشي بولې اسونه بس غلوې، او اس نه چې د ما دا بچی دنه چې ته شرمخونه تښتئ، شرمخې ونه خوري. دا ولی یعقوب علیه السلام دا ټکی ولی وجه شرمخ به وتښتئ. یو خو په دغه ځنګل او په علاقه کې شرمخان ډېر زیات، او دویم د یعقوب علیه السلام دوی ته اشاره وکړه چې تاسو شرمخان یې، تاسو ایرانه ونه خورئ، ګوره تاسو شرمخان ایرانه ونه خورئ، ماته نه کې. او یا په دې ځنګل علاقه کې شرمخان ډېر دی، نو اسې نه شرمخې ونه تښتئ. وینا بابا اس فکر چې ونه کې، او دی به مونږ سره منډې ترړې وای چکرې به ولګی، او مونږ به حفاظت کوو، په حفاظت پیدا واپس لاو. چې پلار یې پوره مجبور کړ نو دی ځان سره واغشت. دی د دولسو یا د دیارلسو کادرې په دغه وخت کې یوسف علیه السلام ځان سره په مخه کړ. نو د پلار په مخ کې خو بیا کله په یو مخ کولو او کله بیا په بل مخ کولو، کله به اوچت کړ په غېږ کې به ونیو او کله به بیا په ځمکه باندې کین. او پلار ورسره بار وته دی وجنه بچو ګورې ډېر پیریږم، تاسو خو زلمی خو زما له دې بچی به ګوره ډېر خیال ساتئ. لسې مهرني رونو یو دیش بنیامین دی پاتې شو، هغه وروسته دی لا ماشوم د پلار چې تر څو پورې ورته نظر هغې پورې به دې کله یوې اوږې ته او کله بلې اوږې ته، کله به یو ښکله او کله به بل ښکله. خو چې کله د پلار د نظر نه غیب شو د اوږې نه ځمکې لره وبره لتې وله ورکړې دیکې یې وله ورکړې. د ویښه تاسو خو زه د پلار نه څونه په مینه راوستم، په ما سیل او چکرې لګوئ، اوس مې وهې. نو د یو ورور نه بیا بل ورور له منډې کړې چې ما را دنه خلاص کا، نو هغه به ولې لته ورکړه ځمکې له بیره وبره نو بل به مې منډه کړې، نو هغه به لته ورکړه نو بل به مې منډه کړې، نو هغه به لته ورکړه نو بل به منډه کړې. لکه بال غوندې چې خلک یې پلته وي دقه سې پلته به وه او وته به څه وي وي ځکه نه اوس هغه یوله ستورو ته دې اواز کړه چې دې رانه خلاص کړي، هغه نوره او سپومې ته دې ووایه چې اوس دې رانه بچ کړي. ته خو وایې ماته به نوره او سپومې یوله ستوري سجدې لګوي. هغې هم پوه شو، هغه هم د پیغمبر بچي وو چې دا یوله ستوري مونږ یو، نوره او سپومې را د مور او پلار دي، دله به له عزت ورکوي او مونږ به ورته کوس پاس کېږو، دا چې ته مونږ برداشت کوو. لته بیا ورکوې شاب هغه یوله ستوري دې راوله چې دې رانه بچ کړي، ځکه نه هغه نوره او سپومې دې راوله چې دې رانه خلاص کړي. دې غریب بوته جاړې چغې ورته په دغه وهلو او ټکولو باندې یو لوی ځنګل ته بوت، او پاغه ځنګل په دې مینس کې یو شړک وي. قرآن حکیم کې ورته الله غیابات الجب وي. غیابات غیابا عربی کې هغه زیته وي چې شړ او دشت او بیابان او تیاره ځای وي، داسې پټ ځنګل د تیارو ځای. او جب هغه کوي ته وي چې هغه کچک وي غاړې پخنی، نو داسې کوي چې هغه د تیارو نه ډکي دیر اوږد پی اخو غریز علاقه و. نو فاقی که اسم پا دی ممندو کیا پا دی نور و قبائلی علاقه که تاسو که کویان او قطع نگر دیر زیاد جوور بی اغی کوی تی او رسو بوید. نو چی کوی لبی غردو دیکا بی ورکولا نو دی برور پور کلکون خط ای ظالمانو ما سو گناه کردی دی. ما در سر سو بد کردی دی. خوب خو ما لی دی دی نو پا قصد خو می ندی دی ما تا اللہ پلکی چولی دی لطا بی والا پا دا خیطه که ورکلا د شابا غستور ته دی اواز کته اوس تیرا نه خلاص کی، هغه مو نور نور اوس کومه ته دی اواز کته دی نه بچ کی. نو دی او پورین خطه نه بجودا کی، نو کمی سی ته وست او لاسونه ولا شاته او تړل خپې ولا او تړل
او چته کو پدرس باندې کوي تو ورته دا رب العالمین په خپل دا واقع قران حکیم کې ذکر کوي چې کوي کې ورته رب العالمین ته چلو روایت کې راځي چې جبرئیل علی السلام ولا الله راوړي کې دې سین وګورځو جبرئیل علی السلام کلکونه په کوي پدا میاس کې کې دې غاڼی تا یو بوتو نه رسیږي او د کوي په دې ډټ کې په دې غاړه کې یو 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 تیګا راوته و جبرئیل علی السلام او چت واغشت اس قسمه تکلیف پته و نه رسید او پاغه تیګا باندې کې او چونکه رده نه جامې استوې کمیس او پر تو دواله تیستو د جنت نه ولې یو مزیدار او خشته کولې درې خمو کمیس راوړو هغه کمیس ورته واچ او ورته سوي وی اس فکر چونکی د رب العالمین د طرف نه مونږ بتا دې کوي نو با سدا د الله حکم او دا رونا تا د دوی د سکیمونو باندې وتا مونږ خبره و دي رونو ته باندې پته لګی بیا دا واقعا مونږ په دې باندې مخاره کړو یوسف علیہ السلام بس پاک کوي کې کی کیناست چې دا کم مشر رو يهودا دې لګل سوان دی دې بده دې نور رو نه پټ راته او سره ډوډۍ موډۍ به راوړل او ته به ورزو اواز به ورک ډوډۍ به ورغورزو او به ولا راوړ یو لوخ کې هغه به ورته ورغورزو یو ورځ ور پسې راغی په بل ورځ راغی یو سور دې پر لپسې چې راغی چې سور دې تیر شوي چې دې راغی اواز ورک یوسف ولا اواز نه ورک بیا اواز ورک یوسف بیا ولا اواز ورنه او بس وی معلومی کی دا اذا مونږ غرور په دې کیو کی چې تم مړ مرشي قدرت رب العالمین چې څوک بچکی د چاپلار ورته نقصان نشي رسول دا زمونږ ایمان چې الله دا انسان ملي او دا الله امداد کوي د دنیا یو طاقت هغه ته نقصان نشي رسول دا الله خپل قدرت خی لقد کان فی یوسف و اخوته آیات للسائلین دا عبرت نخی دی پکې د یوسف علیه السلام او د رونو په دی واقع یو قافله په دی لاره را تیرېدل نو دې قافله کې به بعضې کسان دو چې هغې به ګیا پسې ګرځېدل چا به څاریو به کول څوک بوبو پسې ګرځېدل نو کومه ډله چې د دې قافلې هغه په دې باندې معموره وه چې تاسو لنډ شئ اوبه وګورئ هغوی چې راغې هلته کوي وکړل زر یې بورقه راواخېشته او هغې کوي ته ښکته کړه چې کوي کوي ته یې بورقه ښکته کړله او بورقه ویښته ورسوله نو یوسف علیه السلام سره بورقه وجنګېده بس پړي پورې دې کلک ونښت هغه به غټه بورقه وه یو کس به نه شو راستې ابا په پینځو شپږو کسانو بلکې د دې نه په زیاتو به هغه بورقه خلکو راسته اوس هم بلې اوږدو کویانو باندې غټې غټې بورقې وې چې دوی بورقه راسته نه بورقه درنه ده خیر په ډېر زور او په وجودونه هغه ته معنه کې د خلکو مضبوط پهلوانان په ډېر زور او په ډېر لوی طاقت باندې بورقه راوچته کړه چې راوچته یې کړه اوس یوسف علیه السلام ورپورې نښته ښه مدېدار خشته ټیک ټاک جمدې روغ صحت وه کراوی وستا ورته وکړه یا بشرا هاذا غلام او خوشاله خو مزیدار خشتاله ډیر جت خوشاله یو خو پدې خوشاله شو چې یو مزیدار خشتاله کړه الله راک او هغه زمانه غلامان غلامان به خرڅ خپل خلق او خرڅول یو خشتاله ته زبر دا به مونږ خرڅ کو او بلا پیسې به جوړ لاړ نور مرګرو ته الو مون خدا غره لکوینا په بورقه کې لکه خط دې امر وایي او ډېر خشته او خوبصورت عالق نور مرګري خبر کړ ای بچ چپ شیغاک مکر بو به دی او خار تا کوم طرف ته چې زمو قافله دي او په هغه خار کې به مون خرڅ کو بلا پیسې برا لګو يهودا چې کوي ته ډوډۍ غرزول دي او نه مونته یو خبر په منډه ترلې شروع کړې چې دې چارو کې نو کمل دې پدې کوي کې چاوته سکه یرو یې سیګرځم دلته خو څوک نه دی راغلی وی یو قافله هغه ځای کې ناسته ده چې دې ورغلې دی هغه قافلې والا هغې ته کتلې دي یوسف علیه السلام یې څه کړی بس ورمنډې کړې وی دا لک مونږ ماله ورکړې هغې ورته وی دا خو هلک مونږ تاله نه درکړې وی نه دا زمونږ غلام دی زمونږ مرایې دی او په یوسف علیه السلام یې دبه وکړه ګورې که ال دې ووي نو دې د الله سلمان وباسه وجنو دې پرېدو دې رونه یې خبر کړ
او قافلی والا تو چې دا زمون غلام دی او زمون ندی تختیده را تختیده با دیکوی که مردو دی او دیر بد اخلاق دی او دیر بد خویه دی او غلا غلطی به زمون نکولی مونگ لده اخبر غلام را که قافلی والا و توی نمونگی ندر کن خیر جوڑ پا دیوشو چی دا با در بانده مونگ در خرس کن بس قافلی والا والا دولست درهم آور کن او سو کتلست درهم آیازه معمولی لگی پیسی و شروه بسمن بخص دراهم معدودا و کانو فیه من الزاهدین پا تلس یا پا دولست درهم بانده دا اخبر لو خرس کن پا قافلی والا پیسے واغ استقبل نن کی تقسیم کو کدی کل پلار لاڑ دش پہ ماس خوتن نو جڑا انگولا اولوی چغی سوری دا کلی خلق و تراغور تو چل دی وی دا منگا غرور یوسف دا منگا شرم خوتا مرے پلار روت خوب کوئی شو چل خوشتا چی روت بچو ولی جارے وی بابا مونگ آغا استاز وی یوسف تیرین آغا شر مخو تختا او پا یو روایت کی رازی که یو شر مخ دوی را نیولیو آغا که پڑی چولیو او یعقوب علیہ السلام لی را روز وی شر مخ را نستاز وی تختا وی شر مخ زما تاسو تمانوی چی شر مخ زما زوی بدن تختا او تاسو بطی غفلت کوئن وی نا بابا مونگ ام دیر مندی وای دمو وای اخیرہ که دیستل شو جامو تم کینو نو مونگ من دے ترڑے والے چی مونگ راتلو شرمخ دے تختو لے ہوگی او شرمخ امدازی رانی ولے دے اس چی تو اصلا سکے نو بستا مخ کے با دے شرمخ داز ویشتو لے او کمی سے دا گڑے یا دا چیلے یا دا اسے پوینہ کے لڑے لے ہوگی اگر یعقوب علیہ السلام لور کوئی دا ستا دزوی کمی ستے او دا غوینہ دا ستا دزوی دا اگر بچی مونگ سوکو شرمخو تختو مونگ کوئی خیال ساتا یعقوب علیہ السلام چی کمیس تاو قتل نو کمیس شلی دلی نو ٹک تاکو ویڈی رو خیار شرم خو چی زمان زوی و جو کمیسی تی روغ استے دی شرم خو چی الک شلی خو کمیس داغی نمخ کی شلی چیر پار کی نو دا دونو خیار شرم خو چی زمان زوی نی روغ کمیس ہو استا او بیا زمان زوی خوال دلی او دا شرم خو تی بے او ویوای شرم خو دا دا پیغمبر موجزه فا اغا ذات دستا قسمی رشتی آواجی کم ذات تا پیدا کردی و دا دوار جیحان پیدا کردی زمان زوی دی ولی خوڑا وی شرم اخوا سر خبر شروع کردی تیا یعقوب دا زامن دی دروغ بودی زدوی پا جال کار کردی او رب العالمین پا مم حیوانات و دا پیغمبران و دا غی دا بچو وین او وقی حرامی کردی دروغ بودی دروغ دا قال بل سولت لکم انفسکم امری انفسکم فصبر جمیل والله المستعان على ما تصفون بس وی لدت یو خبر خشته کړی و او زما زویم زمانه غیب کو زبا صبر کوم او رب العالمین چې دی ابا ما سره پدې کې امداد کړ یعقوب علیہ السلام دی خپل بچی پسې جړل دومره دی زوی پسې اوجړل چې سترګې د جړا د وجنه لندې شوې وبیدت عیناه وهو کذب زړه دا غم دا وجه نا استرگی دا جڑا دا وجه نا مکمل لندے شو نظر ایلال ختم شو او ار وقت بے اللہ تا جلل چی اللہ دا ما بچی یوسف کو ما سرمی لو اللہ و سر وعدہ کرے دے تمہو چی مانا بدا خفل بچی اللہ راول ہو کل براول یو کال پس دو کال پس درے کال پس دس کال پس او سپتا لگی چی دا ما پا بچی بس جن تیری تچا غلام ہے کہ بھئی گڑ چیلے بس رئی کم زی بھئی نور تا بھئی سوری تا بھئی ہوا تا بھئی اخنے تا بھئی گرمے تا بھئی دا خوڑے رگرانا خبر ہے اللہ تعالیٰ دی مسلمان دی صدبین او صد قافلے والا یوسف علیہ السلام بوتا مصر تا دا مصر خار دا مصر پا خار کے خرصو نو چھ خرصو ہے نو بولی پی شورو شو نو چھ نبی علیہ السلام فرمائی کہ رب العالمین دا دی دنیا نیم حسن ورکڑو دی بسو نا خشتاو بل پکی خشتا و صاف اللہ خودی خشتا اخلاق پکی اللہ خودی نو بولی پی شورو شوا نو قیمت دے حد طور سید کہ یو سلی پکی یو سوداگر وے چی دا دا دے بد پتل کی واچو نو چی سمر سرزر دا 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 وزن برابری پا غیر دا دے حد تے قیمت رو پلا ربان دے دا مصر وزیر خزانہ تیرے دا عزیز مصر
چې هغه قتل بولی شروع دا خلق صفاتونه کوي تماشې لم خلق راغلي دي هلکه وسته چل دي ودا یو قافله والا چې یو غلام راوسته دي خرڅي دا دومره غنه غونه دا لسه دا وی هغه ډیر زیات خشته لته ډیر خوبصورت دی او ډیر خو او صاف والا دی نو دا هغه قیمت چا سره نه برابرې کې بولی په شروع یا عزیز مصر د مصر وزیر خزانه ورغه ورته قتل قدرت دې د مين او سر رب العالمین پیدا اوس الله څه کوي د پیغمبر د غیږ نه الله کوي ته ورسته وی د ویخ نه رب العالمین د بادشاہه دربار ته وسره ګور الله کی څه کوي د انسان په عقل کې نه تیری بهر کې چې دی بادشاہ و تو قتل محبت پیدا شو وی سونه ته بولی ور رسیدلا وی دا مخامخ سوداګری اخلي او دی وی چې د دې پتل کې باچو مو چې څومره سره زر د سره پتل کې فوزن کې برابرۍ کې پاغیا وزیر خزانه وی عزیز مصر وی دې دینه پر زیات وای وی پسو یې اخلي وی چې دا مالک څومره غواړي پاغیا مو مانګي قیمت ته چې څومره پیسې غواړي بس هغه وای چې دا لیک نه زوال اغه وی خدومره ادینه زیات سره درو دومره دراهی مودنانیر بس حکم یو کاغه پیسې ولا ورکړي او یوسف علی السلام ایزان سره پاس باندې سور کو کورته رب العالمین د بادشاہی دربار ته خذ لای بوت د خذ نو می زلی خذ وی خلی او ماشوم میرا واسط او ډیر خالق ځان سره لو یو تربیت وکوا خود دې عزیز د دې وزیر خزانه د مصر بچی نشته نارینه اولاد نشته ودا سي کار دي چې دا لږ ډیر خري مونته په باندې الله تعالی ډیره پیدا ورسي هغه دا چې مونږ به دې خرص کوډېرې لوی پیسې برالو کی اګه دا خو اخلاق او خاوندو په بچیواله په زویواله پیدا وسات یا به ځان سره بچی او که بچی نینو خرص به کو مونږ ته به دومره پیدا ورسي چې زبردست تجارت کې به مونږ ته ډیر لوی ګټه ورسي چې زليخه او توقت الداغي وسره مين د دې خاوند په نسبت داغي نم زیات یرا سړی ادا سی بو چې تجارت دانو په درمیان میان زو بس لوی به کو اسیم زما استاد وی نشتا بد از من وی شو وی زیر خد خد اخوا په یوسف علی السلام په یعقوب علی السلام په پلاری غم کړی اخوا د بچو هغه د بغو د حسد هغه دروازه لا کولا وکړه هم په پلار معلومه شو دی خو دی کوي تا ورسید سوداګر ورو است په مینا او په محبت باندې رب العالمین دا اغلگی مینه محبت دا وجه نغلی دا سمرا پیسے ورکلے او دیکھو رب العالمین دا بادشاہ دربار تاو دا یو وزیر کورتا راوست اللہ گوری دا خیر دیر زیاد عبرتو ندی پکے یو خدا چی پلوی و خلق و سمرا لوی خلقی اغمرا مشکلات او غمونو بڑیر رد لکا پا یعقوب علیہ السلام سمرا غمون را او دویم دا چه په بچی باندې یوسف علی السلام نو رسول رب العالمین ډیر لوی سړی جوړای نو څومره پریشان او مصیبتونه پیرا ده الله قران حکیم کې فرمایي انما العسر یسرا انما العسر یسرا دا طالبان په کویږي چې سختی لگا ده او هغه سره اسانی لري رضیات رب العالمین راوي او پښتانه موي کنه وی سخت په سرات ده نو په یوسف علی السلام رب العالمین دومره سختی را وسته کوي دا ورسه دا غینه پس به الله را ترا وریدان تا ته الله یو عبرت او یو سبق خای کدا باندې پریشانی راشه او سختی راشي نو الله ته فریادونه شروع کا جلی او شکوی د الله نه مکه فریاد شروع کا رب العالمین بدل هغه سختی او هغه مصیبت په خوشاله باندې بدل کی او بل وی عبرت پکې سره ګوره بغض او حسد ډیر خطرناک شی دی د یعقوب علی السلام رونو ها بچو د خپل رور یوسف علی السلام سره بغض او حسد شروع کا نو نقصان یې چاته شو ٹھیک تا ظاہر کے پلار تم ضرر رسو رور تم ضرر رسو لیکن در رب العالمین پنیز مختورا سب شو امدہ قد یعقوب علیہ السلام زامن دا یوسف علیہ السلام رو گور بغض او حسد دیر خطرناک شیر دیر لوی گناہ چی مصر تورا سید دا مصر دا وزیر خزانہ دا عزیز مصر خزی وسر رب العالمین انتہائی محبت پیدا کو دیر زیاد پیلی یوسف علیہ السلام خیال ساتھ لکد اخبل زوی پشان التا پی رب العالمین بل امتحان را وز گوره ده نیکان و زندگی ده امتحاناتو او بیا پیغمبر طول جن ده امتحاناتو نڈت التا پی اللہ دا سے امتحان را وز
چې د مصر د بادشاہ دا کومه خزه ده د وزیر خزانه اپه مینه شوه دا هغې ورسره محبت او مینه پیدا شوه. یوسف علیه السلام به تی ځان ساته یو ځل هغې سپي موسادس جوړ کړ د هغې محل او په هغې هم ډېر خوبصورته ښځه په هغه محل په اوو دروازو دننه یو کمره وه. اوس هم د دې لویو خلکو چې که محله دي اول یو ګیټ وي ورپسې بله دروازه وي ورپسې بله دروازه وي نو په اوو ګیټو په اوو دروازو کې دننه د هغې ځان له یو کوټه وه هغې ته یوسف علیه السلام دننه او دروازې یې ټولې جرنده کړې او ځان یې ورته ښایسته خوبصورته ډول یې کړ. ورته وایي یوسف دا ویښته دې څونه ښایسته او مزېدار وی که مړ شم د ټولو نه مخکې به دا ویښته رانه جوړېږي وی سترګې دې څومره ښایسته دي وی که مړ شم دا به اوبه شي په دې سینه به مې روبېږي وی دا سرمنه وجود دې څومره ښایسته او خوبصورته دی وی که سارا نه ووته دا به چینجي ونیسي او بین به کوي. ګوره څونه ښایسته جوابونه یې والا ورکړل چې نه زه په ویښتو نازېږم نه په سترګو نازېږم او نه په دې وجود نازېږم دا حقیقت دی. ګوره ناګانه زلیخې ورته لاس واچو چې لاس ورته زلیخې واچو رب العالمین قرآن حکیم کې فرمایي ولقد همت به وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب دا کمه خذ په کور کې چې یوسف علی السلام اوسېده هغه دې د ګناه مطالبه وکړه او دروازې یې بندې کړې. ابواب جمع د دروازې یې بندې کړې. وقالت هيت لك مطالبه ته او د سوي قال معاذ الله انه ربي احسن مسواي فام کو دا الله نه یریږم دا الله نه پنه یې غواړم حالانکه زلمی دی ځوان دی د پیغمبر طاقت مضبوطی خزم د بادشاہ خزه ده ام خوبصورت ده هیڅ څوکم نشته میدان ام خالی دی وی دا الله نه یریږم دا الله نه پناه دا الله په ذات دې ګنا نه پناه غواړم. او یو حدیث پاک کې راځي چې رب العالمین دغه وخت یعقوب علیه السلام ورته مخامخ کړ او په دې سینه کې داسې یو غزار ولا وه بهر کې عرصه چې و رب العالمین د یوسف علیه السلام په زړه کې دا غوڼانه پیغمبر د غوڼانه معفوذی ها د نبوت نمخ کې ملا د غوڼانه ساتي او د نبوت نرستو کې دې لاس ور واچ وخت منډک چې منډک قدرتی و د دروازه کولو شو ګوره د غوڼانه چې ځان ساتي الله به امداد کوي چې منډک لري بل دروازه کولو شو وړه دروازه ته به غري چا وته کولو کړي خو چې بار اوت ته دې زلیخې خاون ولا او شاته نه دی اونې و کمیسې مولا وشلم دا شاده علامه نه ته چې سنگ او دا ځلی خور پسې ده هغه خپل ناروا او هغه خپل خواهش په مخه غشت دا ور پسې منډه ده دې ته مخ کې لمنه ته شو او چې دواړه او تل د بادشاه او سازیز مصر مقامق ولاړ دي چې هغه قتل او خو زړه ما خد سکه دا لکه مخ کې دا و پسې ارسیولی ده یوسف علی السلام خو یاره خدای خو بچ کاله هته عزیزی مصر زما ګنا ګوري نشته خان دای زه تیر او تختیدم او استاد خزی معنی مطالبه کوله او دمانه کمیس مشکله او زه تیر او تختیدم او هغه خزه سوی اخو ملامت شو ده که ارسی خاون په خپل ستر ګولید او ته سوی وینا بادشاه سلامت دا سه لک دی راوستل چې دمانه مطالبه او ما واپس رانو تختید راو مینی و غوته او تختید ران ما نه تختید ما نه ګنا مطالبه کوي او ما رونی و قرآن راو تخته اوس بسه که خضاوی ما ته لاس را چولید ما ته زان و سات او درانه منده کرد او یوسف علیه السلام و اینه ما ته لاس را واچه و زتی راو تخته دم ده گناه تا مطالبه دی کولا عزیزی مصر اوس دی وقتی پریشان ده چه اوس گناه ده یوسف ده و که گناه ده ما ده خضا یوسف علیه السلام ورطوی چه سیب داسی کارو که چه زما گناه نده د دې ګنا دې ماته لاس را کړو د تر تخته دې هلته کې یو ماشوم یو سړي سره پغې کړ ماشوم بچي داسې ماشوم بچي چې لا پیر وي دمو هغه ماشوم الله گویا کو شهید شاهد من اهل ان کان قمیصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وان کان قمیصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين اگر کوټه ماشوم الله گویا
او ماشومم د یوسف علی السلام نو چې هغه دغه حپرو کی هغه د زلیخی له خاندان وی عزیز مصر بادشاہ سلامت زه یو فیصله کوم خلکو وی او ماشوم ته ګوره د تی او دغه خبرو ته ګوره ټول ورته مخ ته څه فیصله کوي وی د یوسف کمیس وګوره که کمیس لمنه مخکناش لیدلې و نو بیا دې دروغجن دی او خدلی خرشتونه ده ځکه مخ کې کمیس خو الش لیږي چې د عمله کړې ده په زلیخه او د اغې له نونو اغې به جامې شتوري چې ما ته منه نږدې کېږه او که کمیس لمن شاته شلیدلی نو معلومیږي دا چې غلطي د زلیخه ده او یوسف ګورې پاک دی زه چې تا سره جګړه کوم او زما کمیس لیږي د مخې به شلیږي او چې ته راپسې نخلې او زه دانه منډه وامه نو چې ستا غلطي نو بیا به زما لمن شلیږي وګورې لمن مخکنی شلیدلی ده او کروستنی شلیدلی ده فلما راى قميصه قد من دبر قال انه من كيدكن ان كيدكن عظيم او چې کمیس ته وکتل شاته لمن شته دی و ما شوم فرشتیا وای ک چرته زلیخی غلطی د یوسف او تا ته لاس چولې وې ا د مخ کی گریوان بشلې دی دا خو را د شاته لمن شته دی دا معلومه کی دا چې تا لاس ور جوړ دنه منډا و ان کې تاسو سکیمو مکر کې دی دا ډیر خطرناک دما ډو غاګونه ک و مې داسې قسمه خلک په خزو کمزوري وي یو ټکی وې یوسف اعرض عن هذا واستغفري لذنبك انك كنت من الخاطئين یوسف علی السلام ته وای اے یوسف پام کو دا خبره بار مشوره نه کیږي ځکه اوس به خلک تانه تپوسونه کوي ته وای چې ذلیقه ما نه دا غلطو مطالبه کړې نو پام کو دا خبره بار نه وځي او خزه تسوي اوس وکړ چې خزه له سزا ورکړې وي یوسف علی السلام ته ویګورې پام کو چا ته غوونه کې څو خبرې نه خبر نه کې نور به عزتي به میوشي یوسف اعرض عن هذا او خزه ته وای بس چې سړي کړي دي غلطي دي کړي له الله نه بخنه غوا اوس وکړ چې خزه ته کوتک نیولې یا سزا ورکړې نه نه کمزورې وکړي څګه دې زمانہ کې په خپل کمزوري شته واستغفر لذنبك فام خو غوري بس خدای نه بخنه غواړه یا رتا سوډیر به خوان د خزه یې ها بس دون ټکی یو ډیر به خوان دی تاسو آغا دا خبره خدای غځې پوري فیصله شو دلته فیصله شو خبره یوسف علی السلام ته بس دوی چې بس چپ چې نور بغاګ نه کوي او خدای ته وی الله نه بخنه غواړه خبره مشهور ده دا غسو کسانو کو خبره وری ده او بعد عزیز مصر وی ګوره غک بنه کوي خبره مشهور ده چې خبره مشهور او مشهور شو ده مصر په خزو کې او زلیخا دا ګوره ده لوی وزیر خزه ده او د یو خپل غلام نه نه ناروا مطالبه ده دوه غلطه دي یو خدای چې د دومره لوی سړي خزه او ګناه طلب کول او دویم دا چې ګونان طلب کوي نو په کار راو چې ته د لوی سړي نه طلب کړې وي نو یو خوب خپل غلام باندې دا مینېږي یو غلام نه دا د ګنا مطالبه کوي دا خو ډېره بیکاره ده د دې اړه خدا محبت ډېر دننه نه نوتې ده د خپل ځان ته نه ګوري خپل غلام ته نه ګوري چې د ناروا مطالبه کوي نو په کار دا چې ته وزیر نه کړې وي یو خپل غلام او د مرینه مطالبه کوي خزو په مخه واغش ته پروپاګاندا شروع شوه د وزیرانو خزو د مشیرانو خزو د افسرانو خزو د پروپاګاندا شروع خو کې دا پوه شو چې دا خو د ما خلاف پروپاګاندا شروع شوه بې عزتي به کېږي کوسه په کوسه را پسې خبري شروع دي نو دی و دلیره پسې ځان خلاص کړ دی او دعوت او هغه کې قسم قسم میوې کې خو دی او د ټولو وزیرانو د غټو غټو افسرانو خزولې دعوت ورکې ټول راشي ټولې خزرالي بالښتونه وتکی خو د لغې ته ډړې والي خزون دا سوچو چې د با عزیز مصر خزې مملا ډوډۍ کړې دا اوس مشوره وکړي ټولې خزرالي ټولو کې د وزیرانو د مشیرانو د غټو غټو افسرانو خزې ناشې لري ډوړی ورته مخ کې خو دا میوي ورته مخ کې خو دی او دا خيار او زليخه چړې ولا لاس کې ور پیدا کړه میوي اوس هم خلک په چلو باندې پرې کوي هغه دا معنی کې داري واځي او چې کله دې کې ناشته او مزیدار بسترې او بالښتونه ور سره پراته دي
فلما سمعت بمكرهن ارسلت اليهن واعتدت لهن متكئا وتكيا غايا جولكلا او واعطت كل واحده منهن سكينا لله فرمي ارجع لله سكالا وركلا وقالت اخرج عليهن يوسف عليه السلام في غلام امريه في ذي فلاذ بيوس يوسف عليه السلام بحر نر فدروازه رادن غلام باغي حكم دي ورته خپل مالک سردار او جي سنگ رانه نا ور فلما راينه اكبرنه جدي خذ ورته وقتل يوسف عليه السلام تا اوهو ولکه ډیر لوی والي راغي دا غلام دي يو خذ يو ته وي اول خذ بل ته وي او دا خو ډیر خشته دي دا خو ډیر خوبصورت دي او جي سنگ اغي ته وقتل نقطعنا ايديهن دا اغا ميوو پا زيبان چلی پا دي خبلو گتو راخ کلی پوی نشو چی دا مونگ ميوو پریکو او که مونگ گتو پریکو دا يوسف علیہ السلام اغا حسن پا دا سی غالب شو دا سی چی بس پا زان پوی نشو دا ميوو پا دي گتو دان دا کٹ کرلی او پا دا سونو بان دان دا سونو زخمی کلل او سرمنو نی وین روان شوی حاش لله ما هذا بشرا او الله خود روی ذات ته دیر پاک ته دا انسان ندی دا لک دا فرشته دا او پا فرشتو کم دیر دا عزت تا و دیر مزیدار و دیر خشته و خوبصورت فرشته دا دا انسان نشکی دی لسونه بالپل پریکو دا غدا حسن ندونه متاثر شوی دا انسان نیده سا فرشته معلومی یا مقرب فرشته و عزت من دا فرشته معلومی زلی خلقه دا که دارا شو تاسو زه ملامت کولم ما خو لاسونه لا نه دي پرې کړې تاسو خو ګوتې پرې کړې ما باندې خو دومره اثر نه دی شوی ما خو ته انسان ویلي دي تاسو خو فرشته ورته وې بس فورا زلیخه دغه وخت کې ډاډه شوه چې د ښځو هغه خبرې دې سره ختمې شوې ښځو تسلیم کړه چې زلیخې تا اوسه پورې لاس نه دي پرې کړې که ستا په ځای مونږ دا لاسونه پرې کړل تا خو ته یو ځل چته مطالبه وکړه ستا په ځای کې مونږ ویدي مونږ نه کوم ځای کې بچ پاتې شوی وی نو دا غځای کې څه وی دا غځای کې دې اعلان وکړو چې انا راوته عن نفسه فاستعصم ما دې مطالبه کړې ده بالکل ما دې مطالبه او طلب کړې ده ډاډه شوه چې زه مجبور یم خو ځان یې رانه بچ کړ ولا ان لم يفعل ما امره ليسجنن ولا يكونن من الخاسرين که زما دا خبره او نه منله چې دا ماته کوم مطالبه کړې ده دا به خامخا یوسف علیه السلام زید سر ته رسوي او که ونه منله نو جیل کې به چومو په جیل کې به لکه د ذلیلانو غوندې او تاوانیانو غوندې زندګي تېروي نه پرېږدم جیل ته به بتاسلا ناصر خان اسلامي کیسټ هاوس بیرون کچهری گیٹ اشرف روڈ سرای فقیر خان پیخور خار کی د ناصر خان سره هر ساعت ملاویږي پرېږدم او زمون دا طالبان دلته کې سوال کوي چې دا د جیل خبرې څنګه وکړل دا څه پکار وا هغه یو سړی وای کنه که دا ما خبره نه منله نو مړ به کم که دا ما خبره نه منله نو زخمی به کم او به وا سزا به ولا ورکم دوری به ورکم کوړی به ورکم دی وخت کې دا نه وای چې مړ کوم یا دوری ورکوم یا سزا به ورکوم نه که دا ما خبره نه منله جیل ته به لېږم وېزه جیل ته لېګل خو به بیا راو باسي کنه اخوې ما شوکو کنه جیل ته لګل خو نو دې پړه نه راتل چې د دوې مچ د لوسه سزا ورکم یا د به ملک په مرګ یوسف علی السلام کوم ځای پیرزو کېدو یا سزا او دوری ولا کوم ځای ورکی دا غي د خلې نه دوری لفظ وتل کوم ځای کې جیل ته بوله کوم معمولې غو نه سزا ولا ور بیا دا خبره داسې وکړه دا خو جیل کې بل شلو دې تیری کې خو زما د اختیار به بیا به سبارو بس خو بیا اوته مجبورې بالکل تا چې سکړې دې څه دې کړې يوسف عليه السلام دا قلت سوي ربي السجن احب الي مما يدعونني اليه يا الله جيل ما لدي غنانا بهتر جيل مخو انت ما جيل تلگی بالکل تیار تا بيدا خدا گنا خو تصور زمانہ نکی سوال نہ پیدا کیگی جدی دی گناو بالکل قطعا نکیگی جیل میں وقت دے اللہ ما تا جیل ددی گناہ نہ وقت دے وا الا تصرف عني كيدهن اسب اليهن واكون من الجاهلين و الله د ګنا نه مې ګورې ته ساتي ګور د ګنا نه ساتندون کې څوک دی رب العالمین الله نه بسوال کې جما د ګنا نه او ساته
گنی شیطان در تدا گناہ دا سی خشتا کی چی سلی پزان ور تبیا نپوئی پردے مال عرب گناہ چیوی. نبی علیہ السلام فرمائی دا شیطان سلی تدا گناہ خشتا کی مزین کی دولے کی او چی کم عذاب دا اللہ را طرف نپا گناہ مقرر دے اگا عذاب دے انسان دا ذہن نو باسی دی بیا خامخا گناہ یا اللہ کدا دے خضو دا مکر ندے و نساتنم گوری زبا دا ریرو نا پویو نشم یا اللہ ما با دیدی دے مکر نساتے جیل لارا بہتر ال تا عزیز مصر تا خبر اور رسید رجی اس خبر بل شان شد اس خدا زلیخے عشق مخ کی پٹ اس کارا شو اس خدا خبر طول و خضو باورے دے اس بدا سر سکو زلیخا خاون تا وی گوری پام کوا صدا بنور کے جیل تا بلے گی ام مجبور ہو یوسف علیہ السلام جیل تو لے کہ جیل تا حضرت یوسف علیہ السلام سنگ ننا وطا اللہ نے او وقت جیل جیل تلا نو التا کے پا جیل کے یوسف علیہ السلام دمرا رب العالمین دل عزت ورکا کے دا جیل کا مشر دارو غو مشر اغیر معتقد شو اب اولا راتا اغیر بولا دا خوخ خوراک ورکا اغیر بیر بی عزت کو او خاص بارک کے بن نکو ولی اجازت ورکا چی تب پا دے جیل کے پا کم جا کے گردے نو گردے او ممکن دا زمال کے دا یوٹے کے رازی چی ممکن دا دا دا, دا بادشاہان و دا وزیران و دا خزو نا خدا افسران مجبور ہے ممکن دا زلی خیب و طویلی چی گوار جیل تا میں در لے دیکھو گزارا ورکا رکا ولی محبت و منہ خوی ورکا رکا پا دوم را سخت و خوی پر زوم نو نو جیل کی ورطا مکمل اجازت ہو خلق برات تل و سر با ملاوی دل تا پوزونا بات خلق و کول حسن ایم دیر زیادت ہو او چی کم انسان خشتی خلی وی انسان و سر قدرتی دور منم پیدا کی گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دوی کل چیزا معراج تو ختم نماز پیغمبران و سر ملاقات ہو یوسف علیہ السلام نے اولی دل پیچھے ما و تو قتل نزا دے طول دنیا دا خلق نیم حسن رب العالمین یوسف علیہ السلام لور کرد پیغمبر علیہ السلام فرمائی نو جیل کی وسر خلق و محبت پیدا شو دا خلق و مینہ وسر پیدا شو خلق برات لل تپو سنے بیتے کول دو کسان و جناب او دبا پا جیل کے سکول دا دو ڈیوٹی سوا دبا دا مریضان و تپوس کو او چکم جیلیان و غیلہ بے دا صبر تلقین ورکو خیر دے صبر ہوکے ورا ما باندے اللہ تعالی دا سے امتحانو نرا وصل جی دوی تا اللہ غردونم اللہ رو وستا بیارا باندے بل امتحان را گئے دا عزیز مصر پا کور کے دا گناہ اغینا اللہ ساتلم اس را بائن دے امتحان را گئے نمی سے غلطی کرے دا نمی گناہ کرے دا نمی مرک کرے دا نمی لارا شکولے دا او جیل ترا گئے خیر دے صبر کوے اللہ با ممدادو کی دا جیل نبا مباس ار چاہتا بے دا صبر تلقین ورکو او چی کم با بد اخلاق کا جیلی اگتا بے نصیت کو چی گورا با بد اخلاقے کتا جیل ترا گئے او پام کوا اندہ دا پارا دا گناہو نکی دا غلطیو نکی دا معمولی جیل دے دا خدای جیل گورے دا قیامت پر دوزخ دیر روی شیرے لان ساتھ خلقو تا بے خشتا نصیت کو دا خلقو اخلاقی تربیت بے کو او اس خلقو بے صبر تلقین ور کو دا مریدانو تا پوسونے بے کول دا ارچا و سر مینہ محبت پیدا شو کہ دے جیل تا ننواتے دن دعا لکان و سر جیل تا ننواتے قرآن حکیم کے اللہ فرمائی ودخل معہ السجن فتیان دعا لکان اگر دعا لکان سو یو دا بادشاہ کم چی لوے بادشاہ دا عزیز خو وزیرو کم چی لوے بادشاہ دا اگر ریان نمو ریان اگر بادشاہ دا موجودہ فرعون چی کمو دا دا موسیٰ علیہ السلام زمانہ کے جکم فرعون ادھے فرعون نکو دا اگر فرعون نم چی کم دا موسیٰ علیہ السلام پا زمانہ کے دریا پی غرق شو دا اگر نم ولیدو دا اگر دا پلار نم مصعبو او دا مصعب دا پلار نم ریانو دا اگر ریانو دا چی کم دا یوسف علیہ السلام پا زمانہ کے دا اگر فرعون بے فرعون دا مصر دا ہر بادشاہ یو لقب نو دا اغی بادشاہ یو ساقیو شراب بے پسکل او یو خاص دوڑے والاو اسم دا دی بادشاہانو مخصوص کسانی کی باغیوانی پورے اعتماد ولی زہر مہر ورطوانا چاہی خراب شی پیو نخوری نو دا یمن دا بادشاہ سرا دا دی بادشاہ روانا و جگڑاو اغی دا یمن بادشاہ دا کوشش شروع کو چی دا مصر دا بادشاہ ریان دا خوریر مضبوط تے دا دل وختر خاون دے بلا طریقہ کوئی دا نشم والے راشا و تبدا غلامان اللہ پیسے ورکما زہر با وطوا چی دی بمنش دی دوارو لیڈی را غٹا پیسہ ورکا دی ساقیلا دا شراب چی با بادشاہ سکل او دا بل چی کم ڈوڑے والا لنگری
دیل پیسے ورکل باور چی چی ودا تاسو آئے وی تبا تاسو با تبا پا دوڑے کی ورد زہر واچے تبا پا شرابو کی معمولی غند زہر واچے پا بادشاہ بدا خوراکو اوبوس کے کدا مرش وی دیر خبر نو آغی تباک کے غکم باور چیو لنگری آغا پا آغا خوراک کی آدھا خوراک بادشاہ را دیر کو پا کی معمولی زہر ورواچے تیز زہر او چې کم شراب والو هغه په شراب کوته زهر غټ کړ چې ته به ډوډۍ ورکې زه به شراب ورکم دا به اوس کې مړ بشي او پیسې دا هغه یمن د بادشاہ نه غشتې چې بار ته څنګه ووتل او بادشاہ ته هغه خوراک کې خوده او هغه اوبې ورته کې خوده دې وخت کې دا چې کم ساقي و دې اویارې دې پوه شو چې دا خو مې غلط کار وکړ پیسې مې واغشتې دا خو مونږ د خپل محسن سره د بادشاه سره ظلم دی او ټګي ده زیاتې دی یاره زه خو دا شراب پې نه څکم خو دا بل ملګری پوه نه کړم زه خو پې نه څکم زما یې ټول عمر خما سره احسان کړی دی او زما د بچو زما خیال ساتي زه اوس په ده باندې دی شراب وڅکم دا خو ډېره غټه ظلم دی او بې وفایي ده نه هغه خو هغه شرابو چې کوم کې زهر اچولو هغه خو یې توی کړل او پاک سوچه شراب یې راوړل پاک سوچه او دی بل ته خو پته نه وه د ډوډۍ کې خو زه هره چولو انا مکبوردار وم چې هغه ډوډۍ کې خوده او د شراب لاس کې نیولی دی او بادشاه نوړی ته ګوتې کړې نو دا چې کوم شراب والو د پی بیا ویرېده بادشاه سلامت یو خبره کوم د ډوډۍ مخ ولې لکه دې کې زهر چولې شوي دې سړي پکې زهر چولې پیسې یې اخیستې دي د یمن د بادشاه نه ډوډۍ والا خو وی چې دم زهر چولې دي وی بادشاه سلامت دروغ وی د اوبه مسکلا شراب دې کې د زهر چولې خود واړو په شریکه زهر چول خو ساقي چې دی او بو والا خو هغه شراب دوی کړ نورې راوړه د پکې زهر چولې پام کوجي دا ونسکي بس بادشاه هغه ډوډۍ هم سنبال کړه غوبې هم سنبال هغه شراب او حکم یو کوئی دا دواړه جیل ته ولېږې درې تحقیق کو یو وې دا چولې بل وې دا چولې ای تحقیق کو چې کوم ګناهګار ثابت شو هغه له سزا ورکو او چې کوم بی ګناه ثابت شو هغه وبري دا دواړه لکانو ته اتکړې واچولې او چې سنگ یوسف علی السلام جیل ته ننوځي دی مور سره جیل ته بادشاہ تحقیق شروع کړ چې غلطی د چاله اوس کو ډوډۍ والا په ډوډۍ کې زهر مې نوکړي نو ګناه ده شو او که شراب والا په شرابو کې زهر مې نوکړي ګناه ده شو او که دواړو مې نوکړي دواړو ګناه شو اوس داغه خوده ته تحقیق شروع شو الته کې دا دواړه چې یوسف علی السلام سره جیل ته لاړل نو دې دوو کې مفسرین لیکي څوک یې دواړو لیدو خوب او څوک یې نه یو کس خوب لیدو دا کم ساقي دی راغی یوسف علی السلام ته اے یوسف علی السلام یو خوب لیدو دواړو ته کې نسته مونږ داسې خبره چې ویو چې ته د خوبونو تعبیر ماهرو مې او ته خیر انسان هم ته مهرباني وکړه مونږ د خوب تعبیر راغی څه خوب دی لیدو دا چې کم ساقي دی وته وي چې ما دا خوب ولیدو چې د بادشاہ مخ کې ولاړې ما او د انګورو نه ولاو بو باسه انی ارا فی المنام انی اعصر خمرا ز دنګورو نو ګو باسم او داغه نه شراب جوړو مو په بادشاہ سکم دا خو بیا ابل وای چې دا ځان وینم احمل فوق راسی خبزا تاكل الطير من ز دا خو اینه ما چې دا ما د سر د پاسه د ډوړو یو لوی خانق پروت دا ډوړو او مارغان راضی دا هغه خانق نه ډوړې او چته یو تختای مونږ لده دې خوب تعبیر راځي وی چې دا ساقي خوب پرشتیا لري او دی بل خوب په دروغ دی دروغ خوب اعلان جوړ کړل خوب دې نه کوي تدې تعبیر لاله راک یوسف علی السلام ته وی چې دا خپل رسان تعبیر وی ته چې ساقي ستاسو خوب تعبیر دا چې تبه خلاصېږي او بیا به د بادشاہ مخ کې ولاړ او شراب بپسکي ځکه تا په خپل خوب داسې ویل چې زه انګور نه چوړوم دا غینه شراب جوړوم په بادشاہ اسکم نو بس ته واپس بری کېږي او هغه انګورو نه بو واسه په بادشاہ بس کې او دی بل ته وچه تازان اولی د چستا په سر ډوړې پرتی دي او مارغان راځي دا غینه ډوړې تختای ورک تختای نو ته بس صدا کېږي او په سولې کېږي او ستا وجود چې هغه به التا په سولې باندې او ځان دي مارغان به راځي استاد سر نه بغوخه تختای یو مړ به پروت هغه سوې هغه لګا نه یاروي ما په دروغ وي ما په خوب نه دي دی بل خو مالی دی هغه دی ما دروغ وې ما خوب نه دی دی خطا شوې یوسف علی السلام ورته وی چې که خوب دی لیدې او که نه دی لیدې خو چې کم تعبیر مې وې سم د قصې بل الله فیصله کیږي خو هر خپل زمون علما دلته لیکي چې دروغ خوب بچرتم نه بیانې دروغ بنه جوړ
او کم انسان چې درو خوب جوړ کړ په دروغا د قیامت پر ورځ رب العالمین د لپلاس کې دوه اوربشي ورکړي دوه اوربشي او دته به وي شابه دا اوربشي یو بل سره غوټه کا نو اوربشي څو دوه یو بل سره غوټه کولی شي اوربشي له به ځین غوټه ورکړي د غنم دانې دواړه یو بل سره څوک غوټه کولی شي او فرشته به ولاړ وي ابه وي شابه غوټه کا دی غوټه ورکول نشي او تر څو چې دې نشي ورکولی فرشته به له سزا ورکوي وهي دا ډېره خطرناکه ګناه ده. نبی علیہ السلام دې ته په دروغو کې خطرناک دروغ ویلی دي چې څوک د ځانه خوب جوړوي. ولې؟ ځکه دا خوب د انسان د دماغ او تزرت الله راچی خوب څوک راچی خوب الله. نو تا دا زه تا ته وایم چې دا خوب مالی دی سم مطلب چې دا الله د ماړه ته یو خبره راچولې ده او الله نی راچولې الله ستاړه ته خبره نی راچولې ته وایي چې الله د ماړه ته خبره نو په الله دروغ وې دروغ خوب غلامت ما خوب دی نو خوب خدا تعالی پڑھ کے راچی او اللہ نی راچول تو خوب خدا اللہ را تا پڑھ کے خبر را واچولا نو چے اللہ نی راچول او تا پا اللہ درو گوی داڑے خطرناک درو گوی نینا زان ساتھ ہے دویم دا چے خوب دی اولی دا نو اگا چاہتا با خوب بیانے چے اگا دو صفت لیلو یو دا خوب پا تعبیر پی دویم تا سر همدردی بھی گوی ولی کدا خوب پا تعبیر نپوئی گی او هغه ته خوب بیان کا نو غلط تعبیر به وباسي نو ما غسی به کیږي بیا او که یو سړی سره د همدردی نه وي در باندې زړه نه خپه کیږي او هغه ته خوب بیان کا او هم دل غلط تعبیر وباسي نو بیا به ما غسی کی هغه سی به ولي کیږي. یو حدیث کی راضی حدیث قدسی دی انا عند ظن عبدی بی نبی علیہ السلام فرمایي چې الله چې په ما باندې بنده څنګه ګومان کوي زه او ما قسم نو تا خوب اولی ده مثلا او دا غی خوب در ما تعبیر بیان کرو غلط می بیان کرو یا تا خوب ندلی ده او ما تعبیر در کرو نو ستاره که باقا سودا راشی که دا کار جوڑا سی کیگی پا اللہ ده اغ گمان پیدا شو که دا کار بدا سی کیگی نو چه پا اللہ ده کم گمان پیدا شو اللہ با مغصی در سرکه